خپل باندې کو مینوالو مینوالو شهناز یو زلبیا تاسو په خدمت کې حاضر را ده تاسو ودا سه ګلوکار سره ملاو چې عمر هم ډېر کم ده خو ماشاءالله نو مې ډېر غټ غټلې ده او ډېر اعلی سنگر ده زبردست سنگر ده کې دې شي تاسو ته پته وی یا نه خو زب تاسو ته ما چې دا غنا خسنګر بل نشتا ماشاءالله ډېر خسنګر ده په خواله کې خیال محمد صاحب ګلریش تبسم صاحب دا ټول سنگرانو اوس اغه حساب سره دوی راغلي دي نو ډېر خسنګر ده دا غ سره تاسو ته ملاقات کوم چې تاسو یو څه خبرې کی نو اندا غنم ده ځوان چې خور شي خانه باندې دی ور پوری شي په بي مطلب زندګي باندې دی ور پوری شي او چې ساکي متا متر سون وی پورا چڑے نو ہر ورمان برا تپات شنیم گڑے صابر شاہ السلام علیکم صابر شاہ سے وعلیکم السلام ڈیرا سے تمنا میڈم او ستاسو په مکه خبرې کول ډیر ګران کار دی ځکه تاسو سینیئر دی ډیر وخت او زه خپل شارټ کټ پیجن غلو کوم صابر شاہ مینوم دی په خبر کو واټر سره تعلق ساتم او شوکیانه دا پن ترو تم نو تاسو جی صابر سے کم ٹائم نہ تاسو دے یا تر آن تر ہوتی ہے دے انڈسٹری تا یا دے پروگرام تا لمبے پروپوم اسما 2017 کے کڑے دے تقریباً او لاتر سپورے لگی بس کوشش کو او سا فلمی گانے ویری دے کو نا پرائیویٹ گانے وائے فلموں کی میں گانے کڑی دی دوس نو میں فلم راوان دی دمر گلوبار دی کی ما گانا ویلی دا او دینا مخ کی میوم بیو فلم کے گانا ویلی دا دا شاید سے فلم کی نو د مر لوبغاړي کې تاسو کومه غانا ده داسې ولې جا کې خو مام کار کړی دی زموږ د سر خیال هغه بدله چې کومه ده هغه زموږ ډیوټ ها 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 او تاسو لکه دا ستاره نه راغلی انډستری دغه ته دی لینډ ته نه کول ماشوم ته نه مې کول خو لکه د سکرین ته چې راغلی مې 2017 ولې چې راتل ګران وکړي ماحول او چمنن را سره نو بے زپټ راوته مې د کور نه مسلې ډېرې وي بالکل مسلې انسان ته پیخیږي او تاسو لکه د کم عمر کې بل څه یغه نو شوق چې راځه بل څه جوړ شما کو نه تاسو د سنگر سره بس زیات شوق چې راځه د سنگر جوړ شما اصل کې زما شوق تعلیم سره ډیر زیات خوځنګ مخ کې ډیر زیات غریبي ورنو د غریبې په جما تعلیم پرې کوم په لاهور کې پوټل کې کار کول کنه نو لاغینه بعد به زدیفن تچرا لمنو ما ته دا پته نه خو ما به پروپوم سیستم د دلات سره ډیوټ کړی دی او غریب زیات چلیدل او به غیر زما تقریبا 50 پورې غانی یو زیراله نو خلکو خو خولي نو بس لګ ډیر مینه دی پښتنو را راک خاص کر د غرونو خلکو نو لا تر اوسه پورې روان دي کار سه تاسو د سدا سيو بول یاد دي چې هغه تاسو وایي ولې نه دا سي ډیر بول نشته چې په ټیک ټاک کې زما مشهور شوی دي او هغه ټیک ټاک پر ډیر زیات جوړ شوی دي نو دوسو چې کوم مشهور شوی هغه به تاسو ويم د معمولی دا سي ستاسو اجازه سره دات چې دا سیخ کلی دا چا تتلی ابای دی خایست دوک بابا تتلی ابای دی خایست دوک بابا تتلی دات چې دا سیخ کلی دا چا تتلی ابای دی خایست دوک بابا تتلی ابای دی خایست دوک بابا تتلی ودات چې دا سیخ کلی دا چا تتلی ابای دی خایست دوک بابا تتلی ابای دی خایست دوک بابا تتلی جی زبردست زبردست بالکل دا غانا خو ما ډیر اوریدلی دی ټیک ټاک کې او زبردست आवाज هم دی ډیر خیستا आवाज هم دی نو تاسو مخکې څه پروګرام دی نو بس مخ کې خو زما ډیر خیال وته نشته لري الله پاک دی چې ته بل روزګار بل ډیوټي راشي ولې چې شو بس کلاس څخه نه دی پاتې او زما ته ډیر خیال نشته سره مور پلان په ناراض علي خو په الحال پکې لګې ام کار کوم چې دو غندل غندل زبانه یو بل پسی خور شي د پټ ګرام عزیز ولې باندې دی ور پور شي ستا بدن سري سري ستا فکر نشي دا پر مخ ته نو کلا سره نه تو قدر نه زم جی تاسو لکه د سټیج نه علاوه صدا سے پر ٹی وی کے یا پا ریڈیو باندے سنگانے مانے وی نی دی آو جی پہلے شروعات زما ای وی ٹی خیبر نشوی دی ما لائیو پروگرام پکی کڑیو خیبر سہار نو پہلا دا سٹوڈیو نمخ کی ریکارڈنگ زما پا ای وی ٹی خیبر کی شوی دی ٹول نا پہلا سی دا کم سن کی شوی ہو
2017 کی 2017 کی ٹیشو دا او یو خسنگر ستا سوکتو او سمر کم عمر کے دانا خا آواز دے ڈیر زبردست آواز دے پٹک ٹاک پتا سو خامہ خورے دنی بیا فلمونو کیم دگانے ویلی دی نو خکولا دا سسکریب کئی لے کی کئی او شیر کئی او مالا اکی مناسب لا اجازت را کئی نا اللہ پامان